امام حاکم دا روایت راوړی دی عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الايمان ليخلق في جوف احدكم كما يخلق الثوب الخلق فاسالوا الله ان يجدد الايمان في قلوبكم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دا ایمان نه دی ایمان ستاسو په دې سینو کې چې وی کوم ایمان دی دا ګوره زړیږي لکه څنګه چې یو کپڑه زړیږي. د ایمان تشبیه سره ورکړه کپڑې سره کپڑې لسی چیرې زړیږي او چې په یو ځای دی پرېښو دا کېدی شي چې څه شي یعنی چې د پرته ده او پرته ده کېدی شي خراب شي وي تروالی او هغه د کار هم نه ځکه چې خیال دې ول ونه ساتو کنه. نو طریقه څه ده؟ دا کپڑا به صفا کې وخت په وخت به ایسرې کې راوباسي وې د الماری نه د پیټۍ نه چې کله پکې بین جوړ شي د دې هر څه نه د ساتلو دپاره به ته دا کپڑا وخت په وخت ګوري ځکه چې دا کپڑا زړیږي په یو حال نه. دغه شان دا ایمان چې وي ستاسو په سینو کې پروت دی دا هم ګورې زړیږي. څه ناشنا تشبیه ورکړه یعنی دا ایمان هم خیال ساتل غواړي او ځکه وی الله ته دا سوال کوي چې یا الله زمونږ ایمان نوی کا ځکه چې ایمان څه کیږي زړیږي لکه څنګه چې کپڑے زړیږي. نو د ایمان د نوی کولو طریقه سره د ټولو نه اولنی دعاګانې وغوښته. نو دویمه د الله ذکر دریم توبه ویسته چې سم زړه کې راځي ایمان پسې سره د خیر کار کول اکم چې کیچې نه سي هغه د نه هېر دی کم چې کیچې نه سي هغه د نه هېر دی. جمعه ته ډېر تله بل درسونه بیانونه ډېر اورېده د علماو سره ناسته د دې ټولو خبرو سره ایمان تازه کیږي او ډیریږي او که د دې سي پرېښو د زوړ شي کنه نه زړیږي چېرته محسوسه کړې نه محسوسه کړي به مې کنه د ایمان زړیږي که نه زړیږي زړیږي چې کله ورته خیال ونه ساتي. دا اوس تشبیه ده ښه سبحان الله یو ناشنا تشبیه بله ورکړې ده په یو حدیث کې چې امام طبراني راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ومثل العالم الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه يو عالم دي چاغ خلق ته خير خي او زانير کړي زانير کړي څه مطلب دي خپل عمل نه کوي. كمثل السراج يضيء للناس ويحرق نفسه. الله اكبر تشبيه ته ګوره لکه یو ډیوه چې نور ته رڼا ورکوي او ځان سیزي. د دې عالم مثال د څه سره شو تشبیه د څه سره شوه ډیوې سره شوه. تشبیه په څه کې ده؟ نور له فایده ورکوي او ځان خرابوي. ځان څنګه خرابوي؟ نه د دې نه جوړه خبره ښایسته کېدی شي. ځان څنګه خرابوي ولې تباه کو؟ نه ځان په دې خرابوي چې یو خبره ورته معلومه ده او عمل پرې نه کوي. دې ځکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم تشبیه ورکړې ده.